دا راته ډېر ګران دي دا ورته ګورې د مینې نه وایم ښه چې په سخته کې پکار دی هغه پلار دی چې د هر څه ذمهوار دی هغه پلار دی چې ښکلا د کنډر کور ده هغه مور ده چې ټول چت پرې ایثار دی هغه پلار دی چې ښکلا د کنډر کور ده استاد محترم چې ښکلا د کنډر کور ده هغه مور ده چې ټول چت پرې ایثار دی هغه پلار دی چې لوفر دی لیونی دی هغه زوی دی چې بیا هم تابعدار دی هغه پلار دی چې لوفر دی لیونی دی هغه زوی دی چې بیا هم تابعدار دی هغه پلار دی چې نه بد دی او نه ښه دی هغه تره دی چې نه بد دی او نه ښه دی هغه تره دی چې سم ښه دی او سم یار دی هغه پلار دی زمنم د مټو زور دی سکه ورور دی د لیوال چې پې جوړ کار دی هغه پلار دی ځکه مې فکر په جذبو کې ګرځي ستا تصور مې په لیمو کې ګرځي ځکه مې فکر په جذبو کې ګرځي ستا تصور مې په لیمو کې ګرځي دلته د ورځې په رڼا کې راځه هغه هغله وي چې په شپو کې ګرځي دلته د ورځې په رڼا کې راځه هغه هغله وي چې په شپو کې ګرځي دوی کرنا د شونو امن مومي دوی به مړه کېږي چې تیارو کې ګرځي دلته شپونکی د دې نه دی خبر دلته لیوان ګډو بېزو کې ګرځي دلته شپونکی د دې نه دی خبر دلته لیوان ګډو بېزو کې ګرځي لیواله دلته نظام ټول بدل دی ړانده میان خړو اوبو کې ګرځي زما د مات زړه په خندا پوه شه زما د مات زړه په خندا پوه شه لږ غوندې ما سره اشنا پوه شه نیازکه زما د مات زړه په خندا پوه شه لږ غوندې ما سره اشنا پوه شه که په مینت وي مانه نه ده پاتې که په دولت وي دا بابا پوه شه که په مینت وي مانه نه ده پاتې که په دولت وي دا بابا پوه شه زمونږ په منځ کې دې څوک نه راځي بس مونږه پوه شه او دا پوه شه زمونږ منځ کې دې څوک نه راځي بس مونږه پوه شه او دا پوه شه دغه بلا دغه باچا راوستي دغه بلا دغه باچا پوه شه دغه بلا دغه باچا راوستي دغه بلا دغه باچا پوه شه قربان شم منم کوم دغه بلا دغه باچا راوستي دغه بلا دغه باچا پوه شه او دا دلګان یاران اخر تکا لیواله دغه سره بیا پوه شه دا دلګان یاران اخر تکا دا دلګان یاران اخر تکا لیواله دغه سره بیا پوه شه ډېره زیاته مننه کوم څه شعرونه وایم بیا نظم وایم دا راته ډېر ګران دی دا ورته ګورې د مینې نه وایم ښه تاسو ټول ته دې معلومه وي چې دا ماته ډېر ګران دی دا انور خیال دا زما ډېر ماته نږدې دي او دا ټول نیازک خان هم د چا مینې له انجام دې سړی نه اخلي رخصتونه په ماښام دې سړی نه اخلي ډېر بېوسه شي سړی په ځینې وخت کې امیر صاحب ډېر بېوسه شي سړی په ځینې وخت کې ډېر بېوسه شي سړی په ځینې وخت کې د سړي نه انتقام دې سړی نه اخلي که په قدر وي په غر دې سړی واوړي که بې قدره وي یو ګام دې سړی نه اخلي که په قدر وي په غر دې سړی واوړي که بې قدره وي یو ګام دې سړی نه اخلي بعضې نیم پسې دې کلی سړی پرېږدي د دې بعضې نیم سلام دې سړی نه اخلي بعضې نیم پسې دې کلی سړی پرېږدي د دې بعضې نیم سلام دې سړی نه اخلي که د چا د لاس خوږو نه څوک یېرېږي نو د چا د لاس نه جام دې سړی نه اخلي دې ساده لیوال ته ووایه یارانو د یو چا نامه مدام دې سړی نه اخلي د یو چا نامه مدام دې سړی نه اخلي تاسو ته یاد وي چې په دې نظم کې به هغه خلک وایي چې شاعري خو څه دروغ وي او څه رښتیا وي خو زما چې څومره خیال د دې کې به دروغ ماته نه ښکاري ډېر په مینه یې واورئ دا کیسه یو اندېښنه وه دا کیسه د بېلتانه وه زه چې لږ غوندې رالوی شم لږ خو په ښو او بدو پوه شم ایسته ورک شومه د کلي ایسته ورک شومه په ښار کې نیازک خانه ایسته ورک شومه د کلي ایسته ورک شومه په ښار کې د دې ښار په ښکلاګانو د دې ښار په رڼاګانو زړه مې بایلو ځان مې بایلو د دې ښار په خنداګانو زه په دې جهان کې نه وم چېرته وم بل جهان کې داسې ورک ومه په ځان کې لږ کومه په اسمان کې څه مو خپل عمل ښه نه و او څه لږې شان پیسې وي
څه مو خپل عمل ښه نه و او څه لږې شان پیسې وي څه مو خپل زړه کې مستي وه څه وړې وړې نشې وي وایي څه جرنده وه خرابه څه دانې ورته لمدې وي څه مو خپل نصیب خراب و څه دوا دا تجربې وي څه یادونه د سپوږمۍ و څه مو نورې مسلې وي څه یا ځکه څه یادونه د سپوږمۍ و څه مو نورې مسلې وي ژوند که ښه او که ورانو خو بس وخت و او روانو لیونتوب په مخه راغلی زلمیتوب په مخه راغلی نو سپوږمۍ شوه را په یاده لیونۍ شوه را په یاده د خپل کلي په لور لاړم د خپل سلي په لور لاړم چې مې کلي ته ورپام شو تمامي عقل مې هم شو نه ګودر و نه چینار و نه ښکلا وه نه سینګار و هم حجرې وې شاړې پاړې نه رباب و نه ستار و نه په بیره کې زانګو وه نه په بیره کې چغار و نه په کلي کې سپوږمۍ وه نه په کلي کې ریبار و نه په کلي کې سپوږمۍ وه نه په کلي کې ریبار و پټ په زړه کې مې له ځانه لیونۍ پوښتنه وکړه ما په کلي کې له چا نه له سپوږمۍ پوښتنه وکړه نیازکه پټ په زړه کې مې له ځانه لیونۍ پوښتنه وکړه ما په کلي کې له چا نه له سپوږمۍ پوښتنه وکړه وي وبله ورخه تېرې ما بس پوښتنه وکړه وایي څه که مه کړې لیواله تا یې اوس پوښتنه وکړه وایي داسې مه وایه چې کله او داسې مه وایه چې ولې خو مودې کېږي لیواله چې سپوږمۍ تندر نیولی دغه تندر له اسمانه راګزار شو ناګهانه په دې ګز طرف مې درشي چې رایاد مې شي جانانه چې رایاد مې شي جانانه ډېره زیاته مننه مو کومه ښه ډېره مننه مو کومه دغه نظم درته وایم پته نه لګي چې څه ستا فرمایش اخره کې کومه فطرت ښه پته نه لګي چې څه پته نه لګي چې څه وه په دې سترګو مې تیاره ورنه ورځ راباندې شپه وه په ناکامه زندګۍ کې د ناکامه ژوند کیسه وه داسې کومه کشاله وه چې زما په وس کې نه وه چې د ستا نه دې جدا شم نه بیخي مې خوښه نه وه چې د ستا نه دې جدا شم نه بیخي مې خوښه نه وه ښه نو چا نه مرور شو او د چا نه ګیله وکړو که اسمان تندر ګزار کړو د اسمانه ګیله وکړو که باران مو کاله رنګ که د بارانه ګیله وکړو مونږ کې څوک دی ملامته او د چا نه ګیله وکړو مونږ خواران چې کله تنګ شو نو جانانه ګیله وکړو ګینې مونږ د چا د څه یو په مثال لکه واښه یو څوک مو څه کوي جانانه که وو که نه یو نه یو چې تا پرېښي یو قسم دی ښه د زړه در نه خفه یو بس د ستا نه پراتې خوا نه د بد او نه د ښه یو نه مو کار او څه روزګار شته بس په کلي یو پراته یو مونږ مینه څه کوله خو بس لږ غوندې دوکه یو اوس چې مخکې الله خیر کي بس د ځان سره اخته یو زلیواله کیسه ختمه زلیواله سرچپه یو زلیواله کیسه ختمه زلیواله سرچپه یو